لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله الذي أبدع الأفلاك والأرضين، والصلاة والسلام على من كان نبيا وآدم بين الماء والطين. وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد: لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم. وفي الحديث عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: بعثت بجوامع الكلم ونصرت بالرعب، وبين أنا نائم رأيتني أتيت بمفاتيح خزائن الأرض فوضعت في يدي. متفق عليه. وصدق النبي الكريم الأمين. محمد بشر لا كالبشر، ياقوت حجر لا كالحجر. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. درود شريف. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. دماڑیرو محترمو مشرانو، بالخصوص استاد محترم فضل معبود صاحب او قاری غلام حسین صاحب، نور زمونگا حاضر مقتدیان صاحبان، اللہ رب العالمین سره زمونگا د دوانه جهان خوشحالی عزتنا او کامیابی نصیبو ګرځوا. خصوصا پرې با برکت ورځ د جمعې مبارک باندې چې چا د الله رب العالمین دی کور ته د الله رب العالمین د عبادت په نیت حاضری کړې ده. الله سره زمای د دین دنیا مشکلات آسان کې او اخر خاتمه د دیو زمون د ټولو په ایمان کې. محترمو، د جمعې مبارکې ورځ ده،
د معمول مطابق مونږ غواړو چې را په دې ورځ باندې عوام الناس ته سو خبري وکړو. محترمو، الله رب العالمین دی مونږ او تاسو ته اول د حق وینا او بیا دی الله ټول تر عمل توفیق نصیب کړي. قرآن کریم کے اللہ جل جلالہ فرمائی لعمرک انہم لفی سکراتہم یعمہون. اے محبوبہ زما دستا پا عمر مبارک باندی قسم وی چھ بے شک دا کافران بخپل بے خودی کی سرگردان دی، یعنی دوی چی کمی خبری اتری کئی دا بے خودی دا خبری دوی بپدی کی سرگردانوی. اللہ رب العالمین خپل حبیب توئی لعمرو کا محبوبہ ستا پا عمر مبارک میرے قسم ہوئی. شفا شریف کی قاضی عیاض رحمت اللہ تعالی علیہ ندی آیات مبارک کی فرمائی وَمَا أَقْسَمَ اللَّهُ تَعَالَى بِحَيَاةِ أَحَدٍ. اللہ رب العالمین دا چاپ جون باندی دا چاپ عمر باندی قسم ندے خوڑلے غیر محمد صلی اللہ علیہ وسلم، غیر دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا وَإِلَأَنَّهُ أَعْظَمُ الْبَرِيَّةِ عِنْدَهُ. زکدا محمد رسول اللہ دا اللہ رب العالمین پا نسبان دلوی شان خاوندے، دلوی کمال او دلوی فضل خاوندے. زکا اللہ رب العالمین دا غوی پا عمر بانی قسم. ما اقسم اللہ تعالی بحیات احد. اللہ رب العالمین دا بلچا پا جن دا بلچا پا عمر قسم نرے خوڑلے او دا حضور مبارک پا عمر بانی قسم خرینوی پتہ لگی چی دا اللہ پا نسبان دیر عظیم محبوب دے، عظیم پیغمبر دے. اللہ رب العالمین قرآن مقدس کی فرمائی فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا. اے زما محبوبا زرد چی طالب ہاغا قبلو گرزو کم قبل چی تاسو مبارک غاڑی. کلچ اللہ رب العالمین بیت المقدس قبل گرزو لیوا رسول اللہ مبارک میں ورتہم تقریباً واللس بیاشتی منس کڑے رے. حضور مبارک چی بکل بیت المقدس طرف تا ادری دلو نو بار بار بے اسمان طرف تا کتلا او دائی غختلا چی یا اللہ رب العالمین دا کعبہ معظمہ بیت اللہ زمون دفار قبل مبارک او گرزوئے. اللہ رب العالمین وات فرمائی اے زما محبوبہ زرد چی من بطال حق قبلو گرزو چی تاسوی خوخوئی. حضور مبارک میں سرد صحابہ کرامو دماس پخین پا مانزبان دے ولار دے بیت المقدس طرف تینیت تڑلے دے او دارنگی وہی راضی محبوب تا فرمائی اے زما محبوبہ قبلی مبارک یعنی کعبی معظمی تمخ اگرزوئی. محبوب علیہ السلام دو رکعت گڑی دی او دو پاتی دی او دا بیت المقدس نا قبلی طرف تراو گرزیدو. اللہ و تفرمائی فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا. محبوب من بطالاغ قبلو گرزو چکم تخوخے. دا حضور مبارک کمالاتو نا قرآن ڈک دے، دا بوی دا صفاتو نا کلام مبارک دا اللہ رب العالمین ڈک دے. محترمو، اللہ رب العالمین حضور صلی اللہ علیہ وسلم تا دیر کمالات ورکڑی دی او قرآن مقدس کی ندیر دیر ذکر راغلے تشدیدو گو رہے وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ. محبوب استاشان منگ پر تکڑے رہے او بیاو گو رہی ان اللہ و ملائکتہو یصلون علی النبی.
اللہ او دا اللہ ملائک با حضور صلی اللہ علیہ وسلم بانے درود لیگی یا ایوہ الذین آمنو اے دا ایمان خاوندانو صلو علیہ وسلمو تسلیما تاسو پیم صلاة و سلام علیہ گئے تاسو پیم صلاة و سلام علیہ گئے محترم اللہ رب العالمین محبوب علیہ السلام لڑیر کمال ورکڑے ہو پا دی موضوع بانے بس خبری دا احادیثو پرنا کی باقی وقت کی عرض کول غوارم اللہ رب العالمین دی منگو تاسو تا دا حضور صلی اللہ علیہ وسلم دا کامل پیروی توفیق نصیب کی اور اللہ رب العالمین دی منگو تاسو دا وی صلی اللہ علیہ وسلم دا سنت تابدارو گرزیں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کہے چھے رسول اللہ مبارک میں فرمائے لی دی بعثت بجوامع الکلم زد جوامع الکلم سررا لے گلے شوے یما جوامع الکلم ستوئے الفاظ لگ او معنی ڈیری خبری لگی مقاصد او مفاہیم ڈیری وضاحتون ڈیر لری تاسو گوری دا حضور مبارک پا حدیث بانے سمرا شرح شویری لوی لوی شرح شویری حیران بشے پا یو حدیث بانے محدثینو اگوی پی بانے دیر دیر بحث کرے رے ذکا حضور مبارک فرمائی ما تا جوامع الکلم راکڑے شوے رے او حضور مبارک میں فرمائی ونصرت بالرعبی او ما زما مدد شوے رے پر رعب سرا گوری محترمو دا حدیث مبارک محدثین را اخلی پا کتاب الجہاد کے امام بخاری ہم را اخلی او باب تڑی باب قول النبی صلی اللہ علیہ وسلم نصرت بالرعب مسیرت شہر زما سر پر رعب بانی مدد شویرے دیوی میاشتی پا پاسی لباندی دیوی میاشتی دا سفر پا پاسی لبانی یو میاش کی جسڑے سمرہ سفر کولے شی دا حضور مبارک با دمرہ رعب چرے دا بخورو یو میاش دا سفر لری اندازہ بانی خلق با دا حضور مبارک دا رعب نے دباو دا غین بیریدا دا غوی دمرہ دبدبوا او حضور مبارک بھی فرمائی وبینا انا نائم دی دوران کی زودو ما رأیتنی ما اولیدلا اوتیتو بمفاتیح خزائن الارضی چی ما تا دسم کی خزانی راکڑے شوی پودعت فی یدی او دا خزانی زما پلاس کی خودلے شوی ما تا خزانی راکڑے شوی دسم کی خزانی ٹولے او زما پلاسو کی خودے شوی محترم یو بل حدیث کی بسید آسمانون خزانے حضور صلی اللہ علیہ وسلم تورکلے شوی بل حدیث کی دغم راغلی دادا حضور مبارک کمال لے جوامع الکلم او دارنگی جکم دے روح دارنگی حضور صلی اللہ علیہ وسلم تا در تمام ازمت خزانے ورکلے کے دادا حضور مبارک کمالات تھی اللہ دی زمانگا استاسو اغوی صلی اللہ علیہ وسلم در کمالات و نوافر برخ نصیب کی محترمو ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی خلق ناسو انتظار کو پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم پر آگئے حتی اذا دنا منہم تردیچ ورنزدیشو سمعہم یتذاکرونا دوینے واوری دا چخپل مینس کی ذکر کئے یادگیرنی کئے فسمع حدیثهم حضور مبارک دا غوی اغا خبر واوری دلی فقال بعضهم بازی بکی ہوئی عجبا الا اللہ اتخذ من خلقه خلیلا اللہ رب العالمین پخپل مخلوق کی ابراہیم علیہ السلام خلیل گرزا ولے رے فدی خبر باندی تعجب دے اتخذ ابراہیم خلیلا اگر خلیل ابراہیم علیہ السلام نی ولے دے وقال آخر بلوی ماذا بأعجب من کلام موسیٰ دا موسیٰ علیہ السلام بس عجب کلامو کلمہو تکلیما اللہ رب العالمین وسر بخپل باندی خبری کری دی وقال آخر بلوی ماذا بأعجب من کلام موسیٰ ماذا بأعجب من كلام موسى كلمه تكليما وقال آخر فعيسى كلمة الله وروحه
بلو عیسیٰ علیہ السلام دا اللہ رب العالمین کلمہ او روحو یعنی پا لپس دا کلمہ کن سر شویو او دا اللہ رب العالمین روحو نو فرمائی بل صحابی ہوئی آدم مصطفیٰ اللہ آدم علیہ السلام اللہ رب العالمین صفی اللہ گرزولے ہو فخرج علیہم حضور مبارک بے باندے راگے فسلمن و سلامی پہ باندے واچولو وقد قالا او بے فرمائے لقد سمعت کلامکم اے زما صحابہ کرام ماستاسو کلام اوریدلو وعجبکم او تاسو تعجب کی واچولی ان ابراہیم خلیل اللہ وہو کذالک چی ابراہیم علیہ السلام خلیل اللہ او ابراہیم علیہ السلام کو خلیل اللہ و موسیٰ نجی اللہ وہو کذالک او تاسوی چی موسیٰ علیہ السلام نجی اللہ او موسیٰ علیہ السلام ہم نجی اللہ ورتے اوپر مال و عیسیٰ روح اللہ و کلمتو تاسو دا خبر اکر عیسیٰ علیہ السلام روح اللہ و کلمت اللہ دے دا خبر ہم سیدہ وہو کذالک و آدم مصطفیٰ اللہ وکوہ کذالک تاسو آدم علیہ السلام صفی اللہ دا خبر ہم درست دا آدم علیہ السلام پرشتیا صفی اللہ و اے زما صحابہ کرام لگ زما ہم وورے علا خبردار و انا حبیب اللہ ولا فخرا زد اللہ رب العالمین حبیب یما خماتا پدے خبر باندے اس فخر نشتا وانا حامل لواء الحمد یوم القیامہ ما بد قیامت پورز باندے و جنڈنی ولیوی چا آغی جنڈی تلواء الحمد علیشی وتحتہو آدم ومن دونہو دا آدم علیہ السلام نوالا ترزما دا امتیان فورے تمام پیغمبران او تمام امتیان بزما دا جنڈی لاندی وداروی خولا پخر اے امتیانو اے زما صحابہ کرام ما تپدے خبر باندے پخر نشتا او حضور مبارک میں وہ تو فرمائی وَأَنَا أَوَّلُ شَافِعٍ وَأَوَّلُ مُشَفَّعٍ دا قیامت بورد بدا طول اول شفاعت کوما او دا طول اول بزما شفاعت قبلیگی خولا پخر نکوما حضور مبارک میں وہ تو فرمائی وَأَنَا أَوَّلُ مَنْ يُحَرِّكُ حِلَقَ الْجَنَّةِ دا قیامت بورد بدا جنت چابی دا طولنا اول زتاو ما دا جنت ورتب طالب رتوی اگا طالب زکولاو ما فیبتح اللہ لی فیدخلنیها ومعی فقراء المؤمنین ولا فخرا اللہ رب العالمین بما تدا تالکولاو کی زما سر بڑیر غریب صحابہ کرامی لیکن اے صحابہ واؤ زپدے باندے پخر نکو ما او ورتب فرمائی وان انا اکرم الاولین والآخرین ولا فخرا اے زما صحابہ کرامو زد طول لمبنو او د طول رستنو نا اکرم یما افضل یما عزت دار یما غور یما اے صحابہ پدی باندے ام پخر نکو ما پدی باندے ام سب پخر نکو دا دمر عزت مالا اللہ را کڑے رے دا پخر سرے نوے ما پتہ لگی پخر خشے نرے حضور مبارک دا اللہ دمر لوی شان ور کڑے ہو کو حضور مبارک بدے بانے پخر نکو محترم دا پخر او دا غرور نزان ساتن پکار دی لا يدخل الجنة من في قلبه مثقال ذرة من کبر دا چا پزڑکی چی دا ذری برابر لوی وی دا جنت تا داخل نش او حضور مبارک میں فرمائی یحشر المتکبرون یوم القیامت کا امثال الذر دا قیامت پورز بمتکبرین لوی کون کی دا بدسرو میں گیانو پا شکل بانے را پورتش خواہ کا لوی دا علم دا خواہ کا لوی دا حسب دا خواہ کا لوی دا نسب دا خواہ کا لوی دا مال دا خواہ کا لوی دا جائیداد دا خواہ کا لوی دا اولاد دا دے ٹولو بانے پخر او غرور کول دا باعث دا حسرت تے دا ندامت دے دا قیامت پورت با پدی بانی انسان بیڑیر خپوی محترم اللہ دی ممتاز ٹول دا لویو دا تکبر نوسائی زمان محترم حضور مبارک تا اللہ رب العالمین دیر کمالات ورکڑیو دیر لوی شانے و تا ورکڑے رے او منگا دانا چی منگا دا حضور مبارک دا شان بیان کو دا منگا ختم کو یا مقصد دارے چیرا کہ منگا بیان نکو دا وی شان با کم شی
یا کومګه بیان کو دا غوی په شان کې به اضافه شي نا ورفعنا لك ذکرک الله ورته محبوب استا شان ما پورته کړی مونږ صرف د خپل مجلس او د خپل جوی د حضور مبارک په یاد سره خسته کو نور مونږ هیڅ نشو کولای محترم حدیث مبارک د حضور صلی الله علیه وسلم دے راشه محترم د حضور مبارک کمال علم وګورئ بخاری شریف حدیث راخلی حضور مبارک میں فرمائے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی دا حدیث تے قام فینا النبی صلی اللہ علیہ وسلم مقاما دیوئی حضور صلی اللہ علیہ وسلم پا منکی اوزے ادری دلو پاسی دلو خطاب کئی فأخبرنا عن بدء الخلق حتى دخل أهل الجنة منازلهم وأهل النار منازلهم حضور مبارک میں دمر ذکر اکللو دمر تقریری اکللو چید دنیا دا ابتدا نے شروع اکللا او قیامت دا بسلاڑو جنتیان جنت تلاڑا دوزخیان دوزخ تلاڑا حضور مبارک میں دا ٹول ذکر پلک ساعت کی اکللو حفظ ذالک من حفظہو ونسیہو من نسیہ دا حضور مبارک دری کلام نچی چاہتا سیاد پاتی شنو آگے یاد پاتی شو او چاچی یر گلنو آگتی یر پاتی شو تو بخاری شریف حدیث تے محترمو او عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی دا حدیث تے محترمو حضور مبارک دا دنیا دا تخلیق نوالا او تر قیامت پوری جس شیو سکی گی دا ٹول بیان کلا تو چاچی یاد کلا آگتا یاد پاتی شو دا چاچی یر شو بس تاغا نے یر شو دمرا پوری دا حضور مبارک دا علم کمال لے اللہ پاک والا علم دمرا ورکڑے رے دمرا بیان کول او دا پدون لگ ساتھ کی دا سار نماز خطنا پورے یا پدومرا ٹیم کی دا دیر گران کار دے خدا اللہ رب العالمین دا حضور مبارک موجزہ گرزولے دا آگوی تا اللہ رب العالمین دا علم ورکڑے رے دا دی پٹو سیزونو دا علم وطا ورکڑے رے زک آگوی مبارک دا پدومرا ساتھ کی بیان تمام محترمو دا حضور مبارک کمال علم بارک و بل حدیث مبارک واو رہی عمر بن اخطب رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کئی فرمائی صلی بنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الفجر حضور مبارک منگ دفار دا سبا منزکللو وسعید المنبر منبر تو خطلو فخطبنا منگ دے خود براکلا حتی حضورت الظہر تردی چماس فخین راگے فنزل بیارا کسو بصلا منزیو کو ثم سعید المنبر بیا منبر تو خطلو فخطبنا بیا خود بشروکلا بیا خطاب شروع کو حتی حضرت العصر تردی چھ مازی گر رازیر شلو ثم نزل بیارا کسو بسلا مند مازی گر اکلو ثم سعید المنبر بیا حضور مبارک منبر تا اخطلو فخطبنا حتی غربت الشمس بیا رات خود بشروکلا تردی چھ ما خام دے نور ڈف شلو فاخبرنا بما کان و بما ہوا کائن منگتا حضور مبارک دا آگے سے خبر لاکو سچی شوی دیو سچی کی گی پا اخبرنا بما کان و بما ہوا کائن سچی شوی دیو سچی کی گی داغی طولو حضور مبارک منگتا خبر راک للو منگتا ردی طولو خبر راکو محترم صحابی کرام عقیدی تو گو رہی پا اخبرنا بما کانا و بما ہوا کائن سچی شویری او سچی کی گی دا طول بیان الرحمن علم القرآن دا چا استاد چا اللہ رب العالمین اگر بخامخا دا کمال علم خاون وی اگر تا بڑیر علم وی دا حدیث چا راگستے امام مسلم او امام ترمیزی دارنگی نور گنڈ شمیر کو محدثین دا حدیث راگست صحیح حدیث دا حضور مبارک علم تو گرا او پختل مبارک میں فرمائی ابن عباس رضی اللہ عنہ روایت کئی دا میراج پشپ حضور مبارک فرمائی چیزکل اسمانون تلالم اللہ رب العالمین ناتوئی وی فیما یختصم ملأ الاعلا ملأ الاعلا فرشتے پسکی جگڑا کئی نوی قلت ربی لا ادری ماوی اللہ زنپوئے گا ما تا پتہ نشتا نو پو دعا یدہو بین کتفیا حضور مبارک فرمائی چا اللہ رب العالمین خپل دست اقدس سنگ چراغوی دا شان سر خائی داغوی دا شان مبارک سر سنگ خائی آگے زما دری غلو مینس کی خودو
حتی وجدت بردها بین الصدیی تر دې چې ما د هغې هغه یخوالی په خپلو سینو کې بیا موندلو او څه فرمایي فعلمت ما بین المشرق والمغرب کمال علم ته وګوره څه چې مشرق کې دی او څه چې مغرب کې دی دا ټول ما وپېژنده د مشرق نه والا تر مغربه پورې چې څه دي دا ټول ما ته معلوم شو رواه الترمذي وابو يعلى وقال ابو عيسى هذا حديث حسن دا حسن حدیث او بل روایت کې وایي هم دا حدیث محدثین راغسته لري مختلفو روایتو سره وایي فما سألني عن شيء الا علمته د هیڅ شي باره کې زما ما تپوس نه کړی مګر الله رب العالمین هغه مال را کړی دی او بل روایت کې وایي فتجلى لي كل شيء وعرفت الله رب العالمین ما ته تجلی وکړه او ما هر یو څه دی راته ښکاره کو هغه ټول ما وپېژنده هغه هر څه ما وپېژنده محترمو دا کمال علم دی الله رب العالمین زمونږ استاسو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام له داسې علم ورکړو چې څه چې شي او څه چې کېږي دا یې ټول بیان کړه په لږ ساعت زما محترمو د هغوی مبارکو په کمالاتو باندې ما وی لږ شانې بحث کوو نو دې باره کې ما ستاسو په حضور کې چند احادیث ذکر کړه او وړاندې هم غواړو چې یاره یو څو احادیث د حضور مبارک تاسو ته نورم ذکر کړم محترم الله رب العالمین نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام له لوی کمال ورکړو د لوی کمال خاونې ګرځولیو یو حدیث مبارک بل واورئ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما روایت کہے نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن الوصال نبی کریم علیہ السلام دے وصال دروجو نمن کڑے دا قالو من اوکلا صحابہ کرام ود فرمائی انکا تواصلو تاسو کو پخپل دے وصال روجی نیسے قال حضور مبارک میں ود فرمائی دے وصال روجی ستو ہوئی چی روجی دی ونی و ماخام بے ماتے نا داری کو بس شپیم نهاری سار به بل په نهار نیسی دسی مسلسل روجا دا د وصال روجا وا دا به نبی علیہ السلام نیوا یو صحابي پس هم نیولې و چې راشه پیغمبر مې کوي چې زم ونی سما هغه چې یو ونی و دوی مې په سبا ونی ونه د سار منځل نه شوراتله نبی علیہ السلام ته پوښتنه کو پلاګه صحابي ولې نشتا چاو فرمایل قربان د وصال روجی نیولې دي وای ماته راولې هغه راوستو چراغ وی تا ته چاوي چې د وصال روجي وړي سو قربان تاسو نیولې وي حضور مبارک می فرمایي ابو بکر صدیق ناستے عمر فاروق ناستے عثمان ناستے رضی اللہ تعالی عنہم او علی حیدر رضی اللہ تعالی عنہم ناستے عبداللہ ابن مسعود عبداللہ بن عمر نور عظیم عظیم صحابہ کرام موجود دی سرور کونین مبارک میں ہوتا فرمائی انی لست مثلکم زستاس غندین یما انی اطعم و اسقا ما تدا اللہ رب العالمین دا طرف نہ طعام ملاویگی او دا اللہ رب العالمین دا طرف نہ سخاگم ملاویگی تا زما شان خونے ما تا خو خوراک او سخاگ دوانا ملاویگی او تاسو پہ نہ پوئے گئے بیا دا وصال روجی ونے نہیں سی یو حدیث کی وئی انی لست مثلکم بل حدیث کی وئی وَأَيُّكُمْ مِثْلِي او بل حدیث کی وئی انی لستو کَحَيْأَتِكُمْ دا ټول امام بخاری او امام مسلم راغستی پتاسو کی یوم زما شانی نشتا پتاسو کی کم یو زما شانی دے پتاسو کی کم یو زما شانی دے حضور مبارک مقتدا فرمائی محترمو دا دا حضور مبارک شان دے دا ای کمال لے چاہوی دا وصال روجی نیویش او دا بل سوک نشی نیوی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قالا دا کمال مبارک یو بل حدیث واورے حضور مبارک میں فرمائی حل ترون قبلتی ہا ہونا آیا تاسو وینئ چې زه قبلی طرف ته ولاړ یم آیا ستاسو دا خیال دی چې دی قبلی ته مخ دی حضور مبارک مې ورته فرمایي فوالله ما یخفى علی خشوعکم ولا رکوعکم ای زما صحابه کرامو زما د په الله رب العالمین باندې قسم وي چې ستاسو عاجزي او ستاسو رکوع په ما باندې پټ نه ده وإني لأراكم من وراء ظهري زتاسو دشانهم وینما زم دشانهم وینما تاسو دا ګورئ چې ما قبلې ته مخ دی
دماغی نشاط خیال نشتا حضور مبارک میں ہوتا فرمائی ستاسو عجزیم پا ما بانی اخکار دا چی تاسو پڑھونو کی دلتا سمر عجزی دا پر مانزکے پا سمر اخلاص سر ولاڑے او ستاسو رکوع ستاسو سجدہ دا زمانہ پٹا ندا حضور مبارک بمخ کی رسی قتل لگا سنگ چی بے شاعت قتلا صحابی فرمائی حضور مبارک بخفل فرمائی واللہ انی لارا من خلفی کما ارا من بین یدیا زد شان دا سی وینم لگا سنگ چی دا مخ کی نوینم تا حدیث چارا گستے رے محترم دا امام احمد ابن خزیمہ او دارنگی امام مسلم را گستے او دا غی الفاظ دا سی دی انی واللہ لا ابصرو قسم پا اللہ زوینم من ورائی دشان کما اب ابصرو من بین یدیا لگا سنگ چی دا مخ کی نوینم سنگ چی دا مخ کی نوینم مسلم شریف ترمیزی شریف نسائی شریف احمد ابن خزیمہ گڑو شمیر کی محدثین دا صحیح حدیث راست دا حضور مبارک لیدو تو گورا دا غوی علم تو گورا محترم آغوی فرمائی انی ارا ما لا ترون زاغ سوینم چه تاسوی نوینے زاغ سوینم چه تاسوی نوینے آغوی با قبر دا عذابم لیدو دا بیم لیدو حضور مبارک فرمائی زچی سوینم کاغا تاسو ولیدنو تاسو با مڑی خخول پریدے دا قبر بارکی چی ز سوینم کاغا میں تاسو تا اخودلا نو تاسو با دا خپل مڑی خخول پریدے حضور صلی اللہ علیہ وسلم پیو مقبرہ بانے ورا گیا سنو ور سریدی آغا سنو دا خفیو چه تکڑے نو ورتلا ورا زناورم پا مقبری دا پاس نور زی دا قبر بانے نور زی امون کی اکثر بازی دا سے کم علم خلق میں چی دا قبرونو دا پاس ناس قبرونو دا پاس مکینے محترمو حضور مبارک فرمائی پس کروٹ بانے کینا خو پا قبر بانے مکینا چی دا اسونا کل پا دی قبرونو ورالا نو دوی دا خفیو چه تکڑے او مخ کے نتلا حضور مبارک را کس شو چه چل لے چه بیکتا وی دلتا دا قبرونو دی صحابو را کس شئی حضور مبارک صحابو توی تاسو پیجنی دادا چا قبرونو دی اگوی قربان مو کوئی نپیجنو وی دا یو دو کسی دی او پا دوانو بانے وی عذاب دے پا قبر کی دنن امونگ دا سپتے لگی چا عذاب دون منونو خاوری پی پرتی او بید عذاب چاہتا سپتے لگی حضور مبارک وی عذاب پیرے او عذابی پا سو وجہ دے دیو بچو غلی کولا او بل بدا تشو میتیازو دا ساس کو نزان نساتو پا دی وجہ بانی دی دوانو تا عذاب دے بیا دام پیجنی چی دا عذاب بے پس کمیگی شنہ لخت را کٹلا او پا منزی نیم اکلا نیمی پا یو قبر نا لکلا او نیمی پا بل قبر نا لکلا چی دا سو پوری شنی دا دوی پا عذاب کی و تخفیفی او کمی ہوئی نو محترم اللہ رب العالمین زمون ستاسو پیغمبر علیہ السلام تا دیر لوی شان ورکڑے اخیر حدیث دا ہوئی دا شان ابو حریرہ فرمائی نبی علیہ السلام فرمائی انا اول من تنشق عنہ الارض دا طول ناول چی دا قیامت پورز اسرافیل علیہ السلام شپیلی ہوئی دا قبر نسوک پاسین ویا غزیما حضور مبارک فرمائی دا ورطم پتشت دا چی دا قیامت پورز با دا قبر نا طول اول زپاسم پا علم بانی چرتے اعتراضو نکئی او بیا فرمائی حضور مبارک ہوئی پا اکسا حلتا من حلل الجنہ ما تا با دا جنت یا و جوڑا جامی واغستیش دا جنت جوڑا جامی برا تا واغستیشی ثم اقومو عن یمین العرش زبد عرش خی طرف تو ودرگم لیس احد من الخلائق یقول ذالک المقام غیری پا دغی مقام کی دا عرش دے خی طرف تا زمانہ علاو بل حس سوک نوی ولار زمانہ علاو با بل حس سوک نوی ولار دا شان و دا کمال اللہ ما تو ایرا کڑے رہے اللہ دی زمون ستاسو دغی خوک نبی سر مین پیدا کی دا ہوئی پس سنت دی منتاثر پورا عمل کول توفیق اللہ نصیب کی وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد والہ و اصحابہ اجمعین.